سنکې ګورې ښه مه بندوه مه پرېږدې دا خو خوند دوی نه چې بیا پوټي شي ستا دوا پکار یارو ګوره ما بشارت به پورې غاړه راتللو ولوله ګوله او دقه دې کې ترام چک کوي بس غون به په یو ناتي دا لاندې نه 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 دې څه زه نور نه کوم دا چې کله پارټي بدلېږي که نه دې بیا سترګې بدلي زه بس د خپله ملګري سره نیمه راغلی څنګه چې لکه دې مولا راغلی زه نه ځم دوکان کې کېنم موږ دلته رالو داسې یمین دا یاد سره راغلی سنکې ګورې ښه مه بندوه مه پرېږدې دا خو خوند دوی نه چې بیا پوټي شي ستا دوا پکار